خدای وکړي چې روغ جوړ یاست او له ښه صحت خاوندان یاست. نن زموږ ویډیو له دې لپاره ده، ځینو کسانو پوښتنې کړې وې خپل موبایلونو باندې، کله چې فیسبوک کې وم یا پلی سټور کې وم، موبایل مې ډېر لوډ وي، موبایل باندې مې اعلانات ډېر زیات وي چې دې ته خپله آرز ویل کېږي، څنګه د دې مخه ونیسم چې بیا زما پر موبایل باندې اعلانات رانیسي، څوک په وسایي سره خپل فیسبوک یا ګوګل یا یوټیوب کې کار وکړم. د دې مشکل د حل لپاره ډېرې مختلفې تګلارې وې، ځینې اپلیکیشنونه وه، کوم اپلیکیشنونه چې موږ استعمال کړه هغه خپله آرز وګرځېده، هغه اپلیکیشنونه خپل اعلانات په موږ کتل. د دې لپاره یوازینۍ لاره دا وه چې موږ به سیټینګ ته ځو، اکاونټ ته ځو، ګوګل را خلاصو. که چیرې موږ کوم جیمیل آی ډي په موبایل کې خلاصوي ګوګل اکاونټ، دا که چیرې موږ ریمیو کړو، د دې اعلاناتو مخه نیول سوې ده، بیا هم نسي اعلان نسي کولی، نه کوم تصویر زموږ پر موبایل باندې ښکاره کېږي، نه هم کوم اعلان راځي. که چیرې خو بیا داسې مشکل په دې ځای کې دا دی چې هر ډیوایس یو اکاونټ ته ضرورت لري، د دې لپاره چې موږ پلی سټور ته ننوځو یو شی را ډاونلوډ کړو. د دې مشکل د حل لاره لپاره موږ اډز ته راځو، وروسته اډ بای ګوګل، جسټ اډ سیټینګ ته راځو، دلته دا دوه آپشنونه دي. که چیرې موږ دا دوه آپشنونه بند کړو، کوم اعلانات بیا زموږ فرصفه باندې نسي راکلی، زموږ موبایل یا په فیسبوک یا ټویټر یا یوټیوب کې که چیرې اخته وي په موږ باندې اعلانات څوک نسي کتلی، د هغه لپاره به دا ټرن آف کړم. اوس که چیرې موږ خپل په موبایل کې اخته یو، مخکې کوم اعلانات راکړه یا کوم ګیمونه زموږ د موبایل پر صفحه باندې راخلاصېدل، مزاحمت یې جوړوي، موږ نشوای کولی په خپل موبایل کې کار وکړو، د هغه مخنیوی وسو. که چیرې دا اکاونټ موږ په بل موبایل کې راخلاص کړو یا نور موبایلو کې موبایل تبدیل کړو، اهلي شي کړو، د دې ارز مخ په دې اکاونټ کې نیول شوی ده. د دې ارز د مخنیوي لپاره هم دغه دوې لارې وې، چې یا به اکاونټ په موبایل کې نه راخلاصو، که چیرې اکاونټ راخلاص کړو ارز به بندوو. مننه.